السلام علیکم دا واړه راغلی دي سکول ماشومان دي او دي دلته پریکټس کوي ویکندز باندې نو داسې گریډ 3 گریډ 4 ماشومان دي نو ویکندز باندې داسې یو گھنٹہ پریکټس کوي او ټول خپل لکه بیزی دي چې پلارانو ته گاډو کې ناشتي سو په دلته ناشتي نو هر یو ماشوم خپل خپل لغه جوائن کړی دي دې بیا خپل فیس وی هغه بیا دی منتلی پیرنټس ولا پی کوي دا زما یو مرګره دی داود هاشمی دغه ته ناست دی هغه کارنر کې نو د خپل زوی راوستی نو تم سره راغلی نو ما ویل چې دم دا ایکسپیرینس وګورم چې واړه څنګه دي ته څنګه ټیکټکس کوي څوک ګول کیپینګ لپاره تیاری کوي څوک فرنٹ باندې سټرایکر خوښي هر یو کس چې خپل یو فیورټ پلیئر وي هغه مطابق هغه خپل ځان چوز کړي چې هغه شاته گیم ایزده کړم او گیم وکړم دا ټول واټ اړه دي ملټی کلچرل انوارمنټ نه راغلي دي څوک انډین دي څوک برټش دي څوک داسې پاکستانیان دي افغانیان دي مختلف ځینو نه راغلي دي او دوی ورته گیم ښیي.